فکر وکړه او شکر وباسا د سر لويختونه د بخو تر ګوتو پوري د الله تعالی په بشمیره نعمتونو کې نغختل شوی خو ته پرې نه پوهیږي او بیا هم په غمونو او اندېښنو کې لالهانده ژوند کوي سره له دې چې په تن روغ او په ګیډه موړ یې. ولې د مفقود یعنی ناموجود په اړه اندېښنه او پر شته شکر نه وباسي؟ په مالی تاوان خفا خو پر الهي دالیو او نعمتونو بې پروا پروت یې. دې ته زیر شه او شکر پرې وباسه، ځکه قرآن کریم دې لور ته بلنه کوي، لکه فرمایي: عفی انفسکم افلا تبصرون. او په خپل ستاسو په خپل وجود کې ډېر نه خښتا، آیا نو ولې تاسو په غور سره نه ګورئ؟